Sóc mala, da canciar i suia. Via telefonul aquí. Pala cuor morona la ribigirata. Ainda di ca telefonu cono. Khaba da tane ribigirata. Cancel moku. Cancel wata pan da di kali. Patriki khabari kawa. Tatta milure. Kanjari. Tula dunya da ta telefon na kai sanishta. Ma da tauko. Nozda khabari ki. Ke no da tam zuya. Telefonu na batta da khalakai. Stali. نیات بخل ٹیلیفون کے کنجرا لاہو یا ٹیلیفون کے تزما یار اس جمع ٹیلیفون کے بار بار مس خالی کی شرما و حیا در کے نشتے دے ولی د دین مخ تا جین کے نری گتلی ما تو ہوئے کنزل مکو ما کنزل ندکڑی لکھ پتر کے خبر کے اور خبر تا سوتا نہیں ما سو غلط خبر نہ کہ سڈی مان میں مان نہ نکڑے پتر کے خبر کو چن پہچانو کئی سو کی او سب پوزیشن دی دسو اون گڈ بٹ لگ جائے خلق خبر خپل سارا کئی پر ادو کنجرا نو سارا سوک جان پہچان انٹروڈکشن نہ کئی اوری ما تے ضرورت نشتا جتا سر دا خپل جان پہچان او انٹروڈکشن او کم انگلش دا انٹروڈکشن ستوئی منگملک پہ پوہ کچی دا پگی ستوئی پختو کی خبر کو پختو کی ملغلی کینا سخل واز واز کی لکھ دخر بس پی پشانت خل واز کی سچل دی ولی کی انٹروڈکشن مانی نے پوی کی ٹیلی فون خل کو تمکو 21ویں صدی نا او انگلش چن دی نہیں یاد نو اسی ٹپو سے او خیال کو ما تو لمیٹ مکراس کو ادب کی شپ ادب کی خبر کو دا خبرو انداز نه دی دین مخ کی چرته په ټلیفون تاسو ته سره خبر کړي دي کنه دا مو اول ځل دی ما خبر کړي دي دنیا خلکو سره ما خبر کړي دي ته زما سج زتا سره خبر یو کوم او په دب کې خبر یو کوم بالکل اوس ته خبر او کوم تاسو دنیا خلکو سره خبر کړي دي خپل اصليت په دې خبره کې بیان کو خپل چې ستا کم روزګار دی او ته چې کم ستا بیک گراوند دی ستا چې کم روزګار نه مطلب ته د دنیا خلکو سره خبرې کې په دغه خبره کې ټول حقیقت بیان کړه مانا غالی کینا بس ما دا مزدان نبولا میں جوڑا تا زما سرور نہیں پلار میں نہیں اجتماع دا عدب خیرہ طریقی ما تا خیر چا دنیا خلق سر خبر ایزا چا سرام خبر ایکم زما مرزی ما گستا سکار دے تا سوکے مانا اسی بکواس ما گوزان خواہ ایسا بکنی ٹیلیفون کٹکو ما فضل خبر اٹھائی ما سرن نشتے ما ٹیلیفون چا کٹنا کی لوڑ دا تکو ما پینز کٹو دا میرا ہستی دی دام در لگا ما ٹیلیفون ما کٹکو سی دا کڈونو والے جینے ز نہیں مکتم ایک پتی کڈونو بہ تیرو جی او پکڈونو بہ دکش نہ کڈونو مز تا تن درو لگم سے نہ یقین سر توم درو نے ما سر لاس کی دی اسی در لگم تخر ٹیلیفون کٹ ہم کا خو بیا ٹیلیفون را پس اوچت کچے بیا واپس کما کڈونو تا لوٹ کا بیا تے ٹیلیفون کو تے رشتیا او تو سونا خے آئی لو یو زدا خر لول آئی لو یو نا ستا پلار کڈونو دا سدا برا ترا پرواری کی کٹ کا چبیا ٹیلی فون اونکی اور مانا غلطی اس ماتا تک کھالو کو